شکی روجه نه منع کړی وه چې کومه ورځ د شکي چې یاره دا کوجه ده او که روجه ده نو په دغه ورځ پیغمبر علیه السلام و چې تاسو روجه ونیسئ. یعنې یو کم دیرشمه ده میاشت دا امکان دی چې ولیدی شي او دا امکان هم دی چې ونلیدی شي، د په دغه ورځ باندې روجه نیسل دا منع ده. نبی علیه السلام فرمایي من صام الیوم الذی، چا چې روجه ونیسله په هغه ورځ باندې یو شک فیه چې په هغه ورځ باندې شکی، فقد عصا اب القاسم صلی الله علیه وسلم، د ده نبی علیه السلام وسلام د حکم نافرمانی وکړه. او ابوذر از مونږ ویلو چې دې کې ګڼې وجې دي. یو خدانه چې د میاشتې د لیدو اهتمام به ونه شي، په یو کم دیرشمه خلک میاشت ګوري، د یو خوا به دې روجه ماتی، حالانکه نبی علیه السلام و چې په یو کم دیرشمه میاشت وګوري. دویمه دا ده چې انسان کې کمزوري راځي، روژه کې به بیا دې عباداتو ته تکړه نه وي، نو د دې وجنه پیغمبر علیه السلام وسلام منع وکړه. یا داره چې د ده دا نفل به د فردو سره ګډوډ شي، که سبا له پرزي روجوي د ده خو نیت د نفلو کړی دی، نو نفل او فرض دا به یو ځای شي او د دې نظیر په اسلام کې نشته. لکه پخوا یې په دې اخیري جمعه باندې قضا عمري کوله، جمعتونو کې به اعلان نه وشو، حالانکه د امام صاحب نه مونځ نه و قضا شوی، د پنځه رکعت پنځه مونځونه به جمع سره وکړه و دا د غونډ کال د رمضان مونږ قضا را وګرځوله. د امام مونځ به نفل و، دی به شاته نیت د فرضو د قضا کړو، اوس په نفس پسې قرض فرض څه ده کېږي، نفل نفل او فرض فرض یي بله دا و چې د قضا مونځ قضا شو نو هغې له به وخت نه ورکوي. پیغمبر علیه السلام وسلام فرمایل یو سړی وده شو یا تهیر شو، نو چې کله یاد شي مونځ دې وکړي، او درېمه دا ده چې قضا مونځ به ښکاره کوي نه، لکه مونځ قضا کول څه دی، دا لویه ګناه ده، ګناه کبیره ده. یو خو دې ښکلی کار کړی دی، ګناه یې کړې وه، بولی په سپیکر بیا وي قضا عمري به کوو، او دا کار ډېر ښکلی کار دی، مونځ قضا کړی دی، یو بغاوت دا کړی دی. دویم بغاوت دا کې چې ګناه ښکاره کوي، نو دا جاهلیت او قرآن او حدیث نو بیان شوي، الله تعالی رڼا راوست، هغه بدعات او رسومات لاړه ختم شو. انا مار ابن ياسر رضي الله عنه قال قال لا صحابي فرمائي من صام من صام چاچی روزه ونی سلا اليوم الذي اليوم الذي بها غرز باندي يشك فيه يشك فيه تشكي بهاغي كي تشكي بهاغي فقد عصى دنا فرمانی وکړه ابوالقاسم ابوالقاسم نبی علیه السلام